مهترلام ښاروالۍ د کراکري هټیوالو ته نوې نرخنامې وټاکلې. په همدې موخه جوړه شوې غونډه کې د لومړۍ ناحیې مدیر ملا عباس ابراهیمي، د کسبګرو هټیوالو رئیس محمد طالب خپلواک، د ټرانسپورټ مدیر شیرین اخوندزاده او مهترلام ښار اړوند د بېلابېلو سیمو یو شمېر د کراکري هټیوالو ګډون کړی و. په پیل کې د کراکري د هټیوالو د اتحادیې مشر میرویس صمیمي د غونډې ګډونوالو ته د ښه راغلاست ویلو ترڅنګ یې د موضوع په اړه له دوی سره معلومات شریک کړل. صمیمي ډاډ ورکړ چې نوې نرخنامه به په خپلو چارو کې عملي کوو. الحمدلله ټول ملګري به خوشحاله دي او دا د موږ خپله ښاروالۍ ده او ټول به انشاءالله په شریکه کار کوو. او دا نرخنامه چې کوم موږ ته ښاروالۍ راکړې لغمان کې څومره دوکانونه دي د اتحادیې مربوط، حتی په ولسوالۍ کې هم دا خبره موږ شریکه کړې ده. نو په دې نرخنامه باندې ټول راضي دي. انشاءالله نن نه وروسته چې کوم نرخنامه موږ وټاکله ټول دوکانونه به په همدغه یو نرخنامې باندې د خپل کاروبار دوام ورکوي. نرخنامه پخوا داسې وه چې نرخنامه لږ جګه وه، نو د خپل ولس او د خپل د هیوادوالو دغه حالاتو ته په کتو نو موږ سره د ښاروالۍ مستقله یوه ناسه درلودله، بیا په ده تفاهم ورسېدلو چې دا نرخنامه هم لږه راټیټه کړله. پخوا جګه وه، اوس تقریبا په فیصدۍ کې که پخوا 100% وه نو اوس 80 او 80 هم راښکته کړې. نو الحمدلله موږ د دې نرخنامې نه راضي یو او ټول به په دې نرخنامې سره په ګډه کار کوو. مطمئن یم انشاءالله چې د لغمان ولسونو ته مکمله ډاډ ورکوم چې دغه نرخنامه چې کوم موږ په بازار کې اوس توضیح کوو او توضیح کړې ده، په دغه کې به ټول ملګري په توافق سره او دا به په ګډه عملي کوو او عملي کېږي انشاءالله. بیا ملا عباس ابراهیمي خبرې وکړې. وی ویل د خلکو د دوامداره شکایتونو له مخې مو د یو ګډ کمیسیون په شتون کې چې کومه نرخنامه ټاکلې د نه عملي کېدو په صورت کې به یې هټیوال د قانوني چلند سره مخ شي. د موږ دغه ناستې موخه هدف د لغمان ولایت ښاریان په بار ښاروالۍ ته شکایت ته راغلي وو، په بار د ولایت محترم مقام ته شکایت ته تللي وو. نو د هغه شکایتو په اساس باندې بیا موږ دغه کراکرۍ والا هټیوال دوکانداران د اصنافو ریاست ته راوغوښتل او مشوره مو سره وکوله. نو بیا په دې نتیجې ته ورسېدلو چې دغه نرخونه د دوی ډېر لوړ وو او خلک غریب دي، بیچاره دي، کم وسه دي، کم توانه دي. نو دغه ریټونو کې ډېر نازل ریټ ته م راوستل. اوس یو تاجر فرض که د دوی نرخنامه وه چې شی د کرایې 3000 روپۍ، نو 3000 روپۍ خو شل په شله کې تاجر و، دا ډېرې روپۍ دي. هغه ورته څو ته راوسته؟ 1.5 ته ورته راوسته. او یو لکه دیګی غټ دیګی چې دغه د وریژې یا د پلو خوري چې و نو هغه یې 1500 روپۍ و، هغه ورته 200 روپۍ ته راوسته. او د دغه دپاره نن مجلس وکاوه او ټول په دې باندې راضي شو او ډېر خوشحاله شو. او که چېرته بیا د دغه د موږ د قانون تخلف وکاوه نو موږ به بیا قانوني اجرات وکوو او دوکان به ورته مهرولار. بیا د مهترلام ښار د کسبګرو هټیوالو رئیس محمد طالب خپلواک خبرې وکړې. نوموړي ټولو کراکري هټیوالو ته ډاډ ورکړ چې ستاسو هرې ستونزې ته به د قانون په چوکاټ کې رسیدګي وشي. د غونډې په پای کې د کراکري د اتحادیې لخوا ملا عباس ابراهیمي او محمد طالب خپلواک په ستاینلیکونو وستایل شو.